الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فتور. سورہ ملک مکی صورت ہے، ترتیب کی وشپیتم دے او نزول کی وہ اتیایم دے، رستو د سورہ تور نراول دے. مقصد د صورت بیانی نفی کئی د شرک فی البرکات، خیر او برکت یو اللہ چی. ذکر اول لفظ راوڑو تبارک، خیر اچون کے برکت اچون کے، الذی حغزات تے بیدہ الملک چواک او اختیار دا غلاس کے دے. دارنگی نفی کی د شرک فعلی، خیر او برکت ہر سکی یو اللہ چی او پدی منی یولس دلائل ذکر کی. او کم خلق چی اللہ سر شرک کی یا دا غیر اللہ پنوم یو شی ورکی، دی دا پارا پراٹھی ورکی، پای ورکی، گڑی او بیزی ورکی، سپین چرگ ورکوم چی زما بچی کی خیر او برکت راشی، پای ورکی چی میخو کی برکت راشی. دا غیر اللہ پنوم شی زکا ورکی چی دا قرآن نا واقف ہے. وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير. افسوس بکی ہے کاش لو كنا نسمع کچرتما قرآن اوری دے وے، او نعقل او صرف اوری دے میں نوے زان میں بھی ہم پو اکڑے وے، ما كنا في اصحاب السعير ولی بجہنم ترات لگ. شرک میں ذکر کھڑے ہو چی قرآن میں نو اوری دے زان میں بھی نو پو اکڑے. سورہ ملک خلق ہوئی خزان بھی نہ پو گئی. جدی معنی صدا مطلب صدے ہر سکی خیر او برکت یو اللہ جی. مخ کی صورت کی ترغیب ورکو انفاق تا چی مال خرچ کا، نو دی صورت کی ہوئی تبارک الذی بیدہ الملک، مال خرچ کا، مال ہو لگوا خدا اللہ پنوم ورکا، دا اللہ بدین ورکا، نو اللہ وہ بکی خیر او برکت واجی. تبارک الذی بیدہ الملک یولس دلائل ذکر گئی. اول دلیل بیدہ الملک، واک اللہ سر دے، اختیار اللہ سر دے، بادشاہی اللہ سر دا، بل چالے واک اختیار نہ دے ورکڑے. دویم دلیل وہو علی کل شیء قدیر، بہر سے قدرت لرون کے یو اللہ دے. دریم دلیل خلق الموت والحیات، تقدیری جوڑ کرے دے حیات او دا مرگ، نفع و نقصان، خیر او شر، جوند او مرگ دا اللہ کی. بل دلیل روڑی وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ، نزدی آسمان نمی خائص ورکڑے دے ڈیبو سرا، ستوریوں بکی پیدا کری دی، دا کار ما کڑے دے. بل دلیل ذکر کئی وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِ اجْهَرُوا بِهِ، پپٹا وینا گئے او کا بخکارا گئے، انہو علیم بذات صدور، اللہ نہ سپٹنے دی. بل دلیل ذکر کئی جعل لکم الارض ذلولا، ازمکہ دلما نرمکڑا نداؤ زرغنی کی یو شے و بل شے بکی پیدا کی گی. بل دلیل ذکر کئی اولم یرو الی الطیر فوقهم صافات، دا مارغان چی ہوا کی حلوزی او خپل وزری بندی او کلاوی دا کار سوکی دا زکو. بل دلیل ذکر کئی جعل لکم السمع والابصار، تعالی میں غوق پیدا کر تبی اوری، سترگی میں درکڑے تبی وینی. بل دلیل ذکر کی هو الذی ذرأکم فی الارض، مخلوقات ما پیدا کری دی، ما خوار کری دی. بل دلیل راوڑی ان اصبح ماؤکم غورا فمن یأتیکم بماء معین، دا او بچارا وستی دی. دا ټول دلائل ذکر کی بدی خبرہ چی ہر سکی خیر و برکت یوزاجو. تبارک الذی بیدہ الملک، خیر والا دے برکت اچھون کے دے حغزات چی پلاس داغ کی بادشاہی دا، بیدہ الملک پلاس داغ کی واق دے اختیار دے، بیدہ الملک برکت اچھون کے دے حغزات
بیده الملک چې هغه پلاس کې بادشاہی دا پورا وهو على كل شيء قدير او دغه الله په هر څه قدرت لرونکی دی الذي الله غزاد ته خلق الموت والحیات چې پیدا کړی دی شر او خیر نقصان او فائدہ مرګ او جن ليبلوکم چې امتحانو کې تاسو ايکم احسن عملا کم یو دې د تاسو نه ښه عمل کوونکې امتحان د دې دی چې کم سړی تاسو نه ښه عمل کوي ايکم احسن عملا کم یو دې د تاسو نه ښه عمل کوونکې ايکم اکثر عملا یو نه وي چې کم یو دې زیات عمل کوونکې ډیر عمل نه دی پکار لږ عمل دی وی معمولی او چې هغه غوره او بهتر وي د سنت موافق وي یو سړی که ډیر زیات صدقه او خیرات کوي خو ریاکارۍ دپاره د غیر الله دپاره نو شیخ خو ډیر دی خو بیکاره دی یو سړی معمولی ولیمه کوي خو د سنت مطابق نکاح دی د سنت مطابق واده دی خادي ده معمولی لږ خیرات دی خو د سنت موافق ایکم احسن عملا کم یو دې د تاسو نه ښه عمل کوونکی وهو العزیز الغفور دغه الله دې زبردست بخونکی مهربان الذي هغه ذات خلق 7 سماوات پیدا کړو و اسمانونه طباقا لاندې باندې ما ترى نوینی فی خلق الرحمن په پیدایش د رحمان ذات کې من تفاوت فرق فرجع البصر وګرځوا سترګې واړه وسترګې هل ترى من فطور آیا ویني ته څه چاود آسمان ته وګوره تا ته څه فرق معلومیږي څه چاود درته ښکاري ثم ارجع البصر بیا واړه وسترګې کرتین بیا ينقلب واپس بشي الیک تا ته البصر نظر سترګې خاسئا مراد خاسئا ذلیلا وهو حسین بدی حال کې چې دا بستړي سترګې بدی نامراد شي ستړي بشي خدا الله په تخلیق او پیدایش کې فرق او چاو دې بتا ته ونخکاری ولقد زینا السماء الدنيا یقینا ما خایس ورګړې دې ډول ډال می ورګړې دې اسمان نږدې تا بمصابيح پټیو سرا بمصابيح پستور سرا وجعلناها غرزول بني دغستوري رجوما وشتن کی للشیاطین دپاره د شیطانانو واعتدنا تیار کړه مې دی لهم دلرا عذاب السعیر عذاب سوزونکې وللذین کفروا بربهم دپاره د هغه چا چې انکار یو کو کفر کو رب خپل سره عذاب جهنم عذاب د جهنم دی وبئس المصير او سبت زیده درا ګرځیدو جهنم اذا القوا فيها کلبچی او غرزول شي واچول شي دی جهنم کې سمعوا وابوري لها دلرا شهيقا هناړه دا خرچي رانکیږي یا هناړه کوي شهيقا आवाज هړيږي وهي تفور او دا بجوش وي وهي تفور او دا بخټکیږي ور د جهنم بخټکیږي او دا سي جوش کی وي تکاد تميز من الغيظ نزدې دا چې بیل شي د وجې د غصه کله به چې جهنميان جهنم ته وګرځول شي نو تب د دې د هړانه واوړي وهي تفور او دا ور د جهنم مداسي جوش وي خټکیږي با تکاد تميز من الغيظ نزدې به چې بیل شي او چاودي من الغيظ د غسینا کلما هر کلا القیا چې وا بچول شي فيها پدی جهنم کې فوج یودلا سالهم تبوس بو کی د دینا خزنتها داروغه د جهنم سوکیداران د جهنم الم یاتکم نذیر ایا نور غلی تاسو ته پیغمبر الم یاتکم نذیر ایا نور غلی تاسو ته ير ورکونکې سوک عالم نور غلی چې بیان کړي وي سوک تبلیغی نور غلی قالوا نتیب وی بلا ولنا
قد جاءنا نذیر راغله موږ ته ير ورکوونکې فكذبنا نو موږ دروغجن کړو وقلنا او موږ ویلیو ما نزل الله من شيء ندیر علی الله سے शेयर करो, लाइक करो अल्लाह की रज़ा के लिए।